وی یا سیګرټین وی یا چرسین وی چې هغه بیا دغه سیزونه مجبوره کړي وي او به هر روز یو دغه سیزونه کوي. د دې سره خو اعتقاد ماتیږي او د ټولې محلې غاړه هم بندیږي. د دې د وجې نه ښه سړی اعتقاد ته کېنوی چې ښه باشره وي، عبادت وکړي او تلاوت وکړي. کم کسان چې داسې دي چې هغه ګډوډ دي او مور یې غواړي پلار یې غواړي چې دا اعتقاد ته کښېني چې اصلاح یې وشي، د اصلاح دپاره به یې تبلیغ کې هغوی ولېږئ. انشاءالله چې تاسو یې تبلیغ کې ولېږئ، تاسو به یې ګورئ چې ستاسو د بچو څنګه اصلاح کېږي. او په دغه اعتقاب کې د هغوی داسې اصلاح نه کېږي. په اعتقاب کې خو داسې کس په کار وي چې هغه د مخکې نه برابر وي، د مخکې نه جوړ وي او هغه ښایسته عبادت وکړي، هغه ښایسته تلاوت وکړي، او هغه د اعتقاف د اصولو او د ضوابطو مکمل خیال وساتي. داسې کس په کار وي چې اوس داسې جاهلي چې هغه د سګرټ د سکولو لپاره د جومات نه بهر راوځي، نو د ده نه به د دعا د قبولیت او د خلکو د غاړې د ازادېدلو څه امید انسان وکړي. موږ ته یو کس حرامې پیسې راکوي، نو آیا دا موږ په مسجد کې استعمالولی شو او که نه؟ نو جواب دا دی چې نه، حرام مال انسان په جومات کې نشي استعمالولی، د جومات په یو څیز کې هم نشي استعمالولی. که یو سړی خبر نه وي او هغه په ناخبرۍ کې داسې عمل کړی وي چې حرام مال یې په جومات کې لګولی وي، نو بیا د دې درې صورتونه دي. یو صورت یې دا دی چې د حرام مال یې لګولی وي د جومات په دیوالونو کې، نو بیا خیر دی د جومات دیوالونه دی وي او دا سړی په دې باندې ګناهګار شوی دی. دا سړی دی استغفار کوي چې خدای پاک ما مال حرام ستا په کور کې لګولی دی او دا خو جایز نه دی، یا الله ما ته معافی کوه. نو الله جل شانه نه دی معافی غواړي، الله جل شانه نه دی معافی غواړي، او بس د دې نه بعد دی بیا خیر کوي چې مال حرام چرته په جومات کې استعمال نه کړي. دویم دا چې مال حرام یې لګولی وي د مسجد په فرش بندۍ کې، نو په داسې صورت کې هم بیا حکم دا دی چې دا دې دا فرش مکمل وران کړي. او چې فرش مکمل وران کړي نو او لاندې پکې ځمکه راوځي، نو خیر دی بیا دې په هغې باندې مونځونه کوي. مسجد دپاره ځمکه اغوستې وي او په هغه ځمکه باندې جومات جوړ شوی وي، نو په داسې جومات کې بیا مونځ مکروه تحریمي دی، دا ناروا دی او دا جایز نه دی. یو سړی مال حرام د مسجد په دیوالونو کې ولګاو، نو خیر دی بس خلک دې په دغه جومات کې مونځونه کوي، چونکې فرش بندۍ کې مال حرام نه دی لګېدلی، دغه دیوالونه دی ولاړ وي. او چې کوم سړی دا مال لګولی نو هغه استغفار کوي او هغه الله تعالی نه معافي غواړي، نور په دې جومات کې مونځ کېږي. دویم صورت یې دا دی چې مال حرام باندې په مسجد کې فرش اچولی دی، ماربرې ولرولی دي، یک چارټ یې ولرولی دی، باجري وغیره دا څیزونه سیمټ یې ولرولی دي او په فرش کې استعمال کړی دی، نو د هغې حکم دا دی چې دغه فرش به مکمل راورانی، چې ځمکه پکې راښکاره شي، نو په هغه ځای دې پوډ واچوي او په هغې دې مونځ کوي. او درېیم صورت یې دا دی چې په مال حرام باندې ځمکه اغوستې ده، چې مال حرام باندې ځمکه اغوستې ده او په هغې باندې جومات جوړ کړی دی، نو په داسې مسجد کې مونځ نه کېږي. په داسې مسجد کې مونځ مکروه تحریمي دی، او مکروه تحریمي مطلب دا دی چې کله دیم په دې جومات کې مونځ کړ، نو دا مونځ به دوباره کې د دې اعاده واجبه ده. بعضی امامان او بعضی د کلی مشران د دې خبرې اړوسخیل نه ساتي، بس چې څوک جومات ته کمې پیسې راوړي په جومات کې یې لګوي، حالان کې د دې خپله ضابطه ده، د دې خپل قانون دی چې مال حرام په کوم ځای کې استعمالولی شي په جومات کې او په کوم ځای کې نه شي استعمالولی. د هر چا نه پیسې اغوستل او په جومات کې استعمالول خوا که حلال وي او که حرام وي، دا بالکل ناروا او ناجایز دی. د انسان د چا تعزیت لدلی شي او که نه؟ نو جواب دا دی چې نه، دا عمل بالکل ناروا دی. د اختر په ورځ باندې د چا تعزیت له ورتګ دا شرعا هم ناروا دی او عرفا هم ناروا دی. لکه اوس په دې روژه کې د چا پلار مړ شوی دی، د چا ورور مړ شوی دی، د چا زوی مړ شوی دی،
د چا څوک مړ شوی دی د چا څوک مړ شوی دی اختر راشي او ته د اختر په ورځ باندې بیا یې لاړ شي او سترګې دې سرې کړي او هغوی یا جاړي او یا نه جاړي او تا سترګې سرې کړي او ته په ژړا شي نو دا ډېر سخت ظلم دی دا ډېر زیات لوی ظلم دی ته ولې د هغوی غم دوباره را تازه کې او بعضې ناپوهه سړی ابه شروع شي د هغه صفات هم شروع کړي او ستا شرور ډېر زیات ښه سړی و او ما سره به ګرځېده او ډېر ښه سړیتوب الله ورکړی و ډېر سخي انسان و او ژوند یې هم ښه و او مرګ یې هم ښه و دوی به ورته دا خبرې شروع کړي نو هغوی به ورسره ټول په ژړا شي د هغوی زړونه خو د ژړا نه ډک شي او هغوی خو هسې په بهانه وي او دا ورشي بس د هغوی سره سترګې سرېږي نو هغوی مسې په ژړا کړي خلکو ته به د خلکو غمونه نه ور تازه کړي خلکو ته به د خلکو غمونه نه ور تازه کړي دا ناروا او دا ناجایز دی خامخا د چا کور ته ورځي نو بیا داسې مه کوه بس لږه خرچه وکړه یو 10,000 یو 15,000 یو 20,000 روپۍ خرچه وکړه چینی وله واخله تورچې وله واخله سبزي وله واخله وړي وله واخله کورخه چڼه وله واخله د هغه کور ډک کړه بس په دې باندې هغه کور وله خوشحالیږي او د هغه کور وله په دې باندې غم هم کمیږي او چې نه ته ورشي د یوې روپۍ خرچه نه کړې او د هغوی خوا کې کښېني او سترګې دې سرې کړي او په ژړا شي نو د دې ژړا فایده څه ده د دې ورتګ فایده څه ده د دې دعا هغوی ته فایده څه میلاو شوه دا بالکل ناجایز دي دا ناروا دي د دې نه موږ ځان وساتو مسلمان باندې به موږ غم کمو کمزوری کوو بې دا نه چې موږ به په مسلمان باندې غم نور هم سیوا کوو حدیث مبارک کې راځي چې مسلمانان په شان د یو بدن دي ان اشتکا عینه اشتکا کله ان اشتکا راسه اشتکا کله په یو بدن کې چې په سر باندې درد وي نو په ټول بدن باندې درد وي او په یو بدن کې چې په سترګ باندې درد وي نو په ټول بدن باندې درد وي یو مسلمان باندې چې غم وي یو مسلمان باندې چې تکلیف وي نو دا د ټولو مسلمانانو لپاره د غم خبره ده او د تکلیف خبره ده ملګری سوال کوي چې ما داسې اورېدلي دي چې شب قدر کې هر چاته بخشش کیږي خو هغه چاته بخشش نه کیږي چې څوک صله رحمي نه پالي څوک رشته نه پالي هغه سړي ته وایي بخښنه نه کیږي دا خبره څنګه ده دا بالکل په یو روایت کې راځي دا د شب برات په باره کې هم دی او دا د شب قدر په باره کې هم دی چې الله تعالی په دې شپه باندې هر چاته بخشش کوي خو یو څو کسان داسې دي چې هغوی ته بخشش نه کوي یو پکې هغه کس هم دی چې هغه رشتې کټ کوي د تره سره رشته کټ کول د ماما سره رشته کټ کول د ورور سره رشته کټ کول د خور سره رشته کټ کول د خپل اولاد سره رشته کټ کول د خپل نیکه سره رشته کټ کول دا چې څوک دا عمل کوي د دې انسان هم شب قدر کې او شب برات کې بخشش نه کیږي او دا ډېر زیات سخت د وعید والا آیت کریمه دی مخکې د مرګ نه توبه ایستل پکار دي تعلقات جوړول پکار دي تعلقات توړول نه دي پکار د توړ نه څه جوړیږي جوړ پکار دی نو به هر حال د اختر په ورځ باندې ورتګ دا ناروا دی صله رحمي کټ کول دا ناروا دی حدیث مبارک کې راځي کنه چې د قیامت په ورځ به دا صله رحمي د الله تعالی د عرش لاندې ځوړندی تا به غوسی او دا به خیری کوي هغه چاته چې چا په دنیا کې کټ کړې ده دا به وایي خدای پاک هغه څوک نن کټ کړي نن ختم کړي چې چا زه په دنیا کې کټ کړی وم په دنیا کې ختمه کړې وم په دنیا کې ما ته هیڅ وفا نه راکوله خدای پاک هغه څوک کټ کړي او قرآن عظیم الشان کې هم راځي د منافقانو یو صفت الله جل شانه دا ذکر کړی دی چې منافق سړی به د خلکو سره رشتې ماتوي دا د منافق سړی صفت دی چې به کوشش کوي چې د خلکو سره رشتې ماتې کړي د خلکو سره رشتې ونه پالي او مخلص سړی به هیڅکله نه د بل لپاره تکلیف وخت کړي او نه د ځان لپاره او نه د دوست لپاره او نه د پردي لپاره او نه د خپل لپاره مخلص سړی همیشه د پاره مخلص وي او همیشه د پاره
هغه کوشش کوي چې هغه جوړ لاولي او هغه خلک د تور نه بچ کیږي. یو ملګری سوال کوي چې حلق العانه انسان د بلیر نه علاوه په نورو سیزونو باندې کولی شي او که نه؟ نو جواب دا دی چې بالکل یې کولی شي. په دې کې دغه بلیر لازمي نه دی، د حلق العانې دپاره د نورو سیزونو استعمال هم روا او جایز دی. د دې دپاره سبدیت په دې کې نشته دی، بالکل اصل کې بس ځان صفا کول دي. حدیث مبارک کې راځي یو څو سیزونه داسې دي چې هغه د ټولو پیغمبرانو سنت دي، د آدم علیه الصلاة والسلام نه والا تر د نبی آخر الزمان پورې د ټولو پیغمبرانو سنت دي. په بعضې روایاتو کې عشر راغلی دی، عشر من الفطره، لس سیزونه داسې دي چې هغه د ټولو پیغمبرانو تر منځه مشترک دي. په بعضې روایاتو کې څلور راغلي، په بعضې روایاتو کې شپږ، په بعضې روایاتو کې پنځه راغلي دي. یو د هغې نه چې ټولو پیغمبرانو په هغې باندې عمل کړی دی، او چې چا په دې باندې عمل وکړ نو دا د ټولو پیغمبرانو په سنتو باندې عمل کوي. یو د هغې نه مسواک دی، مسواک. مسواک سردار دو جهان جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ډیر زیات خوښ کړی دی، حتی که د الله د پیغمبر نه سا خیږي د زنکدن په حالت کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام عایشې بیبي ته خپل مسواک ورکوي او ورته وایي ای عایشې دا ما ده پوس که او دا ماله راکه. عایشې رضی الله عنها به هغه پسته و د پیغمبر علیه الصلاة والسلام خوله مبارکه کې به کیښوده، الله پیغمبر به هغه مسواک کو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په آخري زمانه کې هم د دې خواهش کړی دی، دنیا نه چې کله تلو نو هم د الله پیغمبر د مسواک خواهش کړی دی. په هر مانځه کې د مسواک استعمال مونږ کوو. السواک مطهره للفم و مرضوات للرب، مسواک سره د خولې صفایي هم راځي او په دې باندې د رب العالمین رضا هم حاصلیږي. دویم هغه څیز چې ټولو پیغمبرانو کړی دی، بریتان کټ کول او ګیرې اوږدول، قص الشارب، بریتان کټ کول او ګیری اوږدول دا د ټولو پیغمبرانو سنت دی. دریم د ګوتو نوکان کټ کول، که د لاسونو د ګوتو وي او که د خپو د ګوتو وي، د دې دا نوکان کټ کول دا هم د ټولو پیغمبرانو سنت دی. خو د دې طریقه دا ده چې دا کله کټ کړی شي نو دا به په ځمکه باندې همدغه شانتې نشي غورځولی، یو صفا کاغذ به پیدا کړي، صفا پلاستیک به پیدا کړي او هغه به روان اوبو ته یا ورلاړه کړي او یا به ورله په صفا ځای کې کنده وباسي، په هغه ځای کې به دفن کړي. ځینې کسان په لاره باندې روان وي او په لاره لاره باندې هغه نوکان اخلي، نوکان کټ کوي او غورځوي، نو دا د انسان د بدن اندامونه دي او دا ډیر د عزت والا اندامونه دي، لهذا د دې حفاظت پکار دی. همدغه شانتي غورځول دا ناروا دي، په روان اوبو کې یای پرېږدی او یای په صفا ځمکه کې دفن کوی. بله چې په دې باندې خطرناک سحر او جادو هم کیږي، که دا کوم جادوګر لاس له ورول دا نوکان او هغه په جادو استعمال کنه دې انسان مکمل بدن به جام شي. سر ویښته په دې باندې جادوګران جادوګری کوي، زنانه د خپلو ویښتو حفاظت وکړي. داسې مه کوئ چې تاسو خلکو باندې خپل ویښته خرڅوئ او په هغې باندې لوښي موخي اخلئ، که ستا دا ویښته چاته د یو ساحل د جادوګر لاس ته ورول او هغه په دې باندې جادو وکړه نو ګورې بیې به دې ځای نه خوښېږي. د دې د وجې نه د دې خپلو ویښتو حفاظت کوئ، یای په روانو اوبو کې پرېږدئ، یای په صفا ځمکه کې دفن کوئ. نن سبا دا عمل راوتی دی چې زنانه دا ویښته خرڅوي او په دې باندې لوښي اخلي. ستا دې ویښتو پرده هم لازمي ده، د دې به پرده هم کړي. نو ته خو وایې چې نن وایې چې بس دومره خبره نشته، خو سبا به د الله جل شانهو په دربار کې څه جواب ورکړي. ته چې به کوم لوښي اخلي دا لوښي خلکو ته پاتې دي، خلک به په دې باندې مزې کوي. تا خپل ځان له د آخرت معامله خرابه کړې ده، د خبر معامله دې خرابه کړې ده، د آخرت معامله دې خرابه کړې ده.
نو ویختان یعنی بریتان کټ کول او ګیری وګدول دا هم د پیغمبرانو سنت دی. نوکان کټ کول دا هم د پیغمبرانو سنت دی. دریم سلورم چې کوم دی هغه د نطف الابط، نطف الابط د خپلو اړخونو ذاتی او اضافي ویخته لري کول، دا د ټولو پیغمبرانو سنت. او به سنت طریقه دا ده چې انسان یې په بلیر باندې لري نه کړي، بلکې دا د ګوتو سره شو کول سنت دی. نطف الابط لفظ راغلی دی، ویخته د ترخ ویستله، دا هم د پیغمبرانو سنت دی. دارنګي پنځمه حلق العانه، زیر ناف اضافي ویخته لري کول، دا هم د ټولو پیغمبرانو سنت دی. د مسواک اهتمام ان شاء الله وکړو، او په دې باندې مونږه د یو مونز اجر او ثواب 50 درجه سی واکو. الله جل شانه دې په دې باندې د عمل توفیق را نصیب کړي.